العلي العظيم حسبنا الله نعم المولى ونعم النصير ونعم الوكيل ونعم الحسيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا وليد الكعبة، السلام عليك يا شهيد المحراب بر محمد وآل محمد صلاة. طول نوال 13 رجب مناسبت سره چې د امیر المؤمنین ولادت ورځ ده، د قوم مشرانو ته، جوانانو ته، سپینګیرو ته، بچو ته، جوانانو ته، پیشنماز آقا، علمای گرام، انجمن حسینیه، فدریشن پاسدار، ایمو اداره تبلیغات سره وابسته علمای گرام و هر دل عزیز اشخاص افراد ټولو ته زړه ګهراونه، و بالخصوص فرزند امیر المؤمنین دولسم حجت تدوریس مبارک وی. عظیم اجتماع دی کوشش کوم چې خپل کوم ټیم ماته میلاو شوی دی، چونکې مانه بعد بیا ابراهیم آغا خپل خطاب کوي تاسو ته. رجا میاشته دی، د دغې میاشتې روژې ساتلې ډېر فضایل دي، خو زه صرف د 27 رجب روژې حوالې سره ذکر ځکه وکوم چې دا اجتماع دی چې پیغام خونو ته ورسیږي. 27 رجب چې یومې بعثت دی، موږ سره کال کې څلور روژې دي، یو 27 رجب، یو 25 زکات، یو 18 ذلحج، یو 17 ربیع الاول. سوا د رمضان المبارک نه علاوه بله یوه روژه دې مقابلې کې نه دی. عظمت یې دومره زیات دی، دغو څلورو روژو هغه نه یوه روژه دغې میاشتې کې دی، 27 رجب. دغه فضیلات صرف د هیکې جملې سره واورئ: من صام من رجب 27 یوما او سعى الله عليه القبر مسیر 400 عام. چا 27 رجب ولا روژه وساتله، پروردگار به قبر سوره وتستر کی 4100 ایدی عمر مزل سره به دوره د قبر دی تستر شي. وملع جميع ذلك مسكا وعنبرا، ودا ټول قبر د غسان سره د مشک او انبر خوشبوی نه بوت دا کی څه 27 رجب روژه یې ساتلې ده. او بل روایت دی چې دغې ورځې روژه چا وساتله، ګویا داسې دی لکه اویا کال مسلسل روژه ساتلې وي. خو دا شاک بېګو سره ما واورئ چې یاره دا څنګه چې یوې ورځې روژه، دا د پروردګار لطف کرام دا دی چې دغې ورځې ته انسان چې وکړي تیاری وکړي. البته یو فقهي مسله د ذکر کوم، که چون واجب روژه پاتې وي بیا هغه ثوابي روژه نشي ساتی، دا مد نظر وي. واجب روژه ځکه ښه خبره ده چې مخکې نه پراکو چې 27 رجب روژه پاتې نه شي. دعا ده کوو چې خدایه دغې میاشتې فیضات نه مو محرومه وګرځولې، کې بلنده اوسه صلاح دوستو. کوشش دغه وکوئ چې چهرو باندې مو مسکره هټ وي، مشران سپینګیري ټوله ویلې دا ورځې خوشحالۍ ورځ ده. یفرحون لفرحنا، امام نه روایت دی چې مو خوشحال شیایا خوشحال، یحزنون لحزننا مویا غمجن شیایا غمجن. محرم شپې ورځو کې انسان په کار دی غمجن وي، اوس انسان خوشحال وي. ځنه کسان د کسان داسې غمجن وده د بریښ وي، کیدای شي خورخانونه مرور راغلي وی، خفګان حالات کې راغلي وی، او دا کیدای شي امکان لري ایمو مشرانو کې اشتا، سپینګیرو کې باوي، ځوانانو کې باوي. ایس یو کاس و هغه دروازې نه بهر نوسو، ښځې سیلنجه راغلې وه،
نه بل سړی په روغ وسه مامو څنګه یې نوستې څه پرېږده څه د مسفرۍ کې مړ شو نو تاسې ټوله مسفر غلی وی خوشحال ویلې څه د علي وریس دی بلند اوسه صلوات وسته د مولا امیر المؤمنین تیره رجب څنن وریس دی تیس عام الفیل سا امیر المؤمنین ولادات وسط کعبه کې شوه دی دغه ولادات امیر المؤمنین شعراو ذکر کړی دی د اهل سنت معتبر کتابونه ونه ډاک دی سا د امیر المؤمنین ولادات کعبه کې شوه دی او شهادت محراب مسجد کې شوه دی چاته شاعر هم دی حواله سره ای در کعبه شد تولد و در محراب شد شهید نازم به حسن مطلع و حسن ختام او چه ابتدای آخوندوار انجام آخوندوار ولادات آخوندوار شهادت آخوندوار زن کسان که دایشی تردید وکی چه علی کعبه که نده پیدا شوه زن کسان ده اشکالات کهی خوزا چو کتابون امید تخلام ده اهل سنت معتبرترین کتابون دی ابن سباق المالکی ساغه کتاب ده الفصول المهمه صفحه 171 گنجی شفیعی کفایت الطالب صفحه 361 شبلنجی نور الابصار صفحه 76 محمد بن ابی طلحه شافعی مطالب السؤال صفحه 11 ای دوی کی با جمله دی وای وروی لم یولد فی الکعبه احد قبله علی نمخ کی یو یا کعبه کی نده پیدا شوه حاکم ابو عبدالله آغا مستدرک صحیحین چو مشہور دے اہل سنت کتاب دے جیل نمبر 3 صفحہ 550 حدیث داغا چو علی پیداؤں شوئے دے کعبی وسط کی آغا یہی چو متواتر دے متواتر حدیث خلاصہ داغا صدیقی شاک و شبہ گنجائش نشتا دے شاہ ولی اللہ دلوی محدث دے اغیو کتاب دے ازالت الخفا ان خلافت الخلفا اغی ایچ روایات متواتر دے نہ علی نہ مخ کی چوک پیدا شوی دی نہ ورستہ چوک پیدا شوی دی دین علاوہ صاحب تفسیر روح المعانی الوسیائی چا شیاو سنیانو کی دا خبر مشہور دے چا کعبی وسط کی امیر المؤمنین ولادات شوے دے او دین علاوہ سعید ابن جبیر اگر روایت کئی چا زان اسلام عباس ابن عبد المطلب آنستو دا عبد العزا یو ٹولایا نستو دا غواخ کے مستر کے وغڑا والے فاطمہ بنت اسد حامل دوران دے انم میاشت دے کابی ترابتا روان دے خستر کی موغڑا والے دا بی بی چکل دا کابی دیوار سرا ودر دلا چدی آئی ربی انی مؤمنہ چون بکا او پروردگارا موتون ایمان روڑے دے و بی ما جا من عندکا من رسولین و کتبین او چورا پیغمبران دی اغوی نمائی مان دی او چورا کتبون دی اغاما منلی دی و اینی مصدقتون بی کلامی جدی ابراهیم الخلیل و دخبل نکا دی ابراهیم کلام دا غو واحی و دا غو شریعت تصدیق کام و انہو بنا البیت العتیق و ایدغی خبری تصدیق کام چد کعبی دیولونو و چد ان کے ابراہیم دے فبحق اللذی بنا حاز البیت زتوتا خدایا و استادر کام ایدغ کور جڑا ان کی ذریع سرا و بحق المولود اللذی فی
بطني وزتوتا واستادر كوم دي اغ مولود شغا ايما شكم كده خدايا موتدا علي ولدات آسان وگرزاوي تو اسے سوچ ما کوئی فاطمہ بنت اسد ایشو کا ولد ہے ابو طالب مسلمانوں کی زنشتا کرنا سا ابو طالب نہیں چا کافر دے او مسلمان یو سوال دے نکاو مسلمان خز نکاو کافر سا رکی گی ویلی فاطمہ بنت اسد ویلی انی مؤمنتون بکا خودتون ایمان رو دے دے ابراهیم مو منل دی رسولان مو منل دی دا دیوان اکتا دویم اکتا توسی منی دا اتراس کهوی چه شیع مشرکان دی هاری دا اوکی چه علی لخاتیرا خبرم سوشده؟ علی لخاتیرا دا فتوا بیا دا علی مور نوال گوی چه اغوی لعلی لخاتیرا چه ویلا و به حق المولود خدایا مولود لخاطر علی لخاطر محمد آسان وقت ساوی خبر حال کبی دیوال شاق شو غطولا وکیا روداد نبینام علی پیدا شو رسول اللہ وی رغللو ابو طالب وی رغللو ووس علی سترگی نخل ساوی یا علی سترگی خلاصی که نشان خل ساوی چو واجه سبب معشوق مروانده مصطفی را آنده علی با آل استرگ اخلاصی کی چه زده رسالات آغوش تا بیشم ایک آم الفیل در رسول ولادت ته تیس آم الفیل در علی ولادت ته یعنی دیر شکال علی کشر ده وی رسول اللہ نا کلا چه امیر المومنین در رسول غیگی تا ویرغ للو یا خو غیگی تا ویرغ للو چه علی خپلی نزنین استرگی در مصطفی چهری بانده خلاصه کرلی سوشکا چملی تا نظیر ونی آت شوالو و سوشکا چملی تا یا علی تا خپل نظیر دا پارا ایما چهری انتخاب وکرلو تا خپل نظیر ده پاره ایما شهره انتخابا کو یا علی ننوارا مانا تا او را سترگی نخل سوالی چه کبی که 365 بطان دی دی ده پاره چه نظیر ده ده زخواخ کرلم علی وارا خپل علم دم ای تاسی نخواخ کرل اچه که علی وویلا چه رسول الله ده علم 1000 چپتر ماتا و خیل 1000 بابون موتا و خیلو و هر علم بابنا زر بابنا مو بسل اچه که رسولو ویلا چه علم شهر زیم دروازه علی ده توسی بے مسلمانو کتاب کیوٹا کلی دلیوی نورو صحابہ کرام تا لیکی رضی اللہ تعالی عنہ سوچ میں خبر دیتا علی تا لیکی کرم اللہ ایتی سے مطلب شو علی تا بیلی رضی اللہ تعالی عنہ نا لکوی ماں انہیں خبا کی گیدی کی با نکتات ہے یو علیم نا پختانا وشو اہل سنات چا علی تا کرم اللہ وجہو نا ویلی آئیوی آگا جواب ارکرلو چا علی ولادات نوانشا شہداد پوری زر برابار بطانو نمینز رکیو نیوتا سجدہ کری دے آجکا کرم اللہ وجہو اللہ دا علی چہرے نے کرام کرے دے
آج چکا پیغمبر ہم چکلا آٹھ ہجرے بوندے مکافہ دکڑلا ولونی علی کے نوالو چا بوت شکن با آغاوی چا بوت پرس نوی او دا پیغام او روی چا علی منون کے آغا دے چا مرشی خو آغا مشرک نشی کے دائے علی پیروکار آغا کی دائشی چا مرشی خود تاما للشد پارا امیرانو دولت منو جاگر دارانا نظام پا مخی سجدہ نکوی علی پیروکار آغا للشی نشی کی دائی آج جاکا روایات تے کتامی دا پارا للشد پارا دولت مند دا سلامو کو ای دین دوی حصی دا لوڑا لے ننا حد وکوئے چالی پیروکار آغا دے چاگا غلامان زندگی نکئی آغا ایو خدای نلوا چوتا بیا سجدہ نکئی صلوات و سلام محمد آل محمد بولی آغوش رسالات امیر المومنین زن و شوہر منز کی بحث دے فاطمہ بنت اسد دور تکو زونی اسد نما کی گدو ابو طالب بل ویلا سے سپلن کے نما کی گدو شوہر کولی دے آئی ہر سلوٹ شو کو ہی ابو کے بیستا خود ایتا بلے سنا سکو نما مغن نویلی نغوٹ سو سوڑے چونی تا نما مغن نویلی نغوٹ کو ہی ابو کے بیستا لوڑا لو جملو کی در خوان دے خوان دے نوخنا نوریزا خونداور اوریز دے ابو طالب چونکہ فی البداہ شاعرہ ہو چلیے یا رب غسق الدجا والفلق المبتلج المضی بین لنا ان امرک المقضی بما نسمی ذالک الشبی او پروردگارا دشپی پرشن ان کیا ویلی آئیش ابو طالب پو بارے کی نعوذ باللہ من ذالک چاگا کافر دے ابو طالب نامی کیا خدای دا غاک کئی او خدایا چشپا دا پرشو نکڑلا وریز دا رنو وگرز والا بین لنا ان امرک المقضی پلی خزانینا بیمان و سمی ذالک الشبی خپل بچی بوندی کما نما کیک دو حاطف غیبینا لو رسی چو دے آئی خسستما بالولد الزکی و طاہر المنتجب الرضی و اسمہو من قاہر العلی علیون اشتق من العلی ابو طالب فاطمہ بنت اسد تو سدوتا یو زکی بے فرزند دیر کو پاکیزہ زوائے ما دیر کرلو تاہیر زوائے ما دیر کو منتجب زوائے ما دیر کرلو ای دین اما خدای طرفنا علی یون چا اشتق من العلی اخپل نمی نما مشتق نما علی نما ویر کرلا ننوریزنا قیامات پورے علی نمی نوتے آئے جملی تا سوچ وکوئے تو حسین دریز زمان اردرو نما علی دے پیغور و توشو سو آیا توسی سب بلا نما نوا حسین سجاد مولات اویلا چا مروان تویا چا دو خود ری زمان دی کسل زمان موشی احبو ان لا سمیا الا علیان اس ارمان مدے چا ہار سوین بدا علی نما کی گدا ہار زوی باندے بدا علی نما کے گدام دنیا تا دا نما پرشانا کوئی نن سوال دا تکام چا دا انگریزانو نمی دا انڈیا فلمونو نمی پجوئی بچے انی دا علی نما کے گدام ویلے چا کلا زوی تا علی غا کئی اے شیطان ملیا متی گی ما کے گدو آغا نمی ایمو کلچر پکار دے دا علی کلچر وی روشوئی یو چو جملے نوری عرض کام امیر المومنین علم حوالی سرا چو ویلی علی مخواہ کردے دے دا علم خزانہ دا شجاعت خزانہ دا سخوات خزانہ دا عبادات خزانہ ہر روخ بوندے علی علی دے
انگریز حاک لری جار جرداغ حاک لری سغا دا جمله وکی چا آسمانی تانی چشوی دی کاش هر زمانی که دی یو علیمو تا را کرده بی بیا غا کئی چه یو علی خپل زمانی نا دیر مخ که پیدا شوی کل اسلام نی خطر را غا کل یهودیان و نسولو نا را غللو تولا با هنگ شوا و با در دلو غاگ بیا کس علی ایمو مدات وکا واری دا سسول نا لخوان دا ناخل دا جملو نا دا علی علیه السلام دا غا علم نا یهودی را غللو سوال و ناکو اخبرني اما ليس لله واما ليس عند الله واما لا يعلمه الله يا علي دارت ويا كم شيء ده خدای سے نشتا سوچ میں خبر تا کم شیئے دے چھ خدای سا نشتا و کم شیئے دے چھ خدای سا خدای دا پارا نشتا و کم شیئے دے چھ خدای دا معلوم ندے ساخت دے سوال تولا حیران علی ایو منٹ کی ہوتے سیکنڈو کی ہوتے آئی چھ کم شیئے چھ خدای دا پارا نشتا آگا شرک دے چھم خدای سا نشتا آگا ظلم دے خدای ظلم نکی و کم نا چھ خدای خبر ندے آگای تو سی یهودیانو دا کول چھ تو سی چھ وزیر خدای سوائی دے خدای سے زیدن خبر نہیں در خبر نہیں چیدی نزبت و سمات رکھوئی اخبرنی انواج راب دا خدای مخر دا وخیا خدای کم دا نبتا دے مولا امیر المومنین دا وورو تبال کو این اواج شد حاضح نار ای وور والا مخر دا وخیا ویلی دا خار تا نبتا دے فسم اواج اللہ چی تا مختو کیا تا خدای دے بیائی پختان او ناکا چی آلی دس عبادات رتا وخیا کہوے کیا پغام وقت ہے کہنے کیا پغام وقت ہے دا پغام وقت ہے مو جملہ دیکھو ویلی سلک پختو صدا الفوزوی کہوے کی بیا خود ایسا زودر کئی کہنے وکی بیا خود ایسا زودر کئی ساخت دے علی علیہ السلام دو کو چا نشئی چا نشئی حالت کی کالموز وکیا پغام وقت ہے کہنے کیا پغام وقت ہے سلسل دیکھو اور قرآن کی دیکھنے سے لا دغرب السلات وان تم سکارو چا نشئی حالت کی المنزد ما نگ دیکھ گا وہ سکھایا پریگدی دینا خدا ہے کبھی اینا وکیا خو مطلب ہے چا نشئی ما کہو دین علاوہ سلطان روم قاسی در وصول علی نا پختنی کئی چا دستی سڑی نا مار دو غیر چا نا جنات مشتاق نا جہنم نا ڈری گی نا خدای نا ڈری گی نا سجدہ و رکو کئی و نا وینا چی کی غیر زبیحا خوری و بغیر دل دل گوہی کئی فتنی سمین کئی حاکو نا نفرات کئی جنہ دا سولنے چا دا ایک زمانی ملے و نوشی ڈیریک فتو بل گئی چا وی رسو شتو دی زنہ کرنے امیر المومنین دو تکو چا دوی خدای آغا خدا پرست بندہ چا عبادات جنات للشکی نکی جہنم دورے نکی خدای نسے نڈری گی دیواجی نا چا خدای ظلم نڈری گی بل خدای ظلم نکی چا سجدہ و رکو نکی جنازی الموزی آغا کی سجدہ و رکو نشتا دے چا وینا شکی یا نا سکم حیوان آغا کی دے بدان کی دے یا نا طول وینا دے بیا انسان خوری جائز دے خو غیر زبیحا چالولا نوی خوری اگا مشہ دے مشہ کی زبحہ نشتا دے بندے کے گواہی دیتا ہے نئی لیدلی نئی قتلی گواہی ورکی جناتے و جہنم دے مسلمانی منی اسے پوری جنات لیتا ہے نئی جہنم لیتا لیتا ہے فتنی سمی نہ کئی قرآن کے اولوتے فتنی نوی لی دی خالق بچے و سمی نہ کئی ہاں کو نئی نفرات دے دوری دے ہونا کراہاتی دے ہونا مارک سراسر حق دے شو سمی نشتا شوق دیکھو نہ گوڑی کہنا کرونا کی حمدوں سے والی دلک کہنا ہار سر نیش ڈور کی نوالے ہو خوب وہ اس بل سوالے ہونا کو سی والی دارت آیا سخپل قومی ڈرکڑے دے خو آگا نہ جین و نہ این سو دو چوک ہو امیر المومنین دو تکو سی سلیمان زمانی کی مینگی ہو سی یو مینگای نورو تا اغاق وکو سی آیو حنم ملود خل مساگی نکو خپل و خپل منزولو تنوزو خوچو تنوزو لا یختمن نکو سلیمان و جنودو و هم لا یشعرون سلیمان اگوی طلائم خپون الان دی نکی مینگای نا جند نا انسته آغا زویر تاو خیات ساغن یو واری میرستر گا رغلی دے بیا نہ دے رغلی اور نہ مخی دین دین ورستا و دا کو سدا سو نہ دے سکلا موسا سے رو دنیل نہ پرے کیتلو اغاز مکار زرگاندش والا ماغه واخی میرے سرگا و نشم کوشی دغه نبات بیا
ندشوی بیا پختنه نو کو چې مخلوقات کې هغه کوم جندور دی چې مور شکم نه بغیر دنیا ته راغلی دی او ته کو آدم حوا د موسی اجدها د حضرت صالح وخه او سره حضرت ابراهیم لو سره زاب حشوه پس پینځه وته خیال بیا وته ویلا هغه پرنده چې عیسی علیه السلام ایزن سره جوړ کړل او هوا پرواز وکړلو بیا دو تکو څنګه کوم جندور دی چې دی بل جندور جسم نه رووتلو خو خپل منځ کې کرابات نه و یو جندور د بل جندور شکم نه رووتو خپل منځ کې څه کرابات نه و وته کو دو آسان دی د حضرت یونس علیه السلام سره مشیخې دی نه رووتلو بیا یې پوښتنه وکړه چې هغه کومه ونه دی چې هغه نه اوبو نه سراب شوی دی اوبو سراب نه نه دی اوبو نه نه دی سراب شي هغه کومه ونه دی ورته د کوم وانبتنه علیه شجره من یختین هغه د کدو وله ونه وه څه کله حضرت یونس علیه السلام مشی خیټې نه راووتلو هغه سیره ورباندې کدو وله ونې وکړله څه هغه پروردګار مغه ټایم کې وته بغیر د اوبو سرابه آغا کوم زی روح دے ساغا جماعت نہ پیدا شوے دے امیر المومنین دو تکو سن نوخ والا دا ذات صالح والا اوخا چا غرا شکم نہ رووتا لا بیا دو تکو ساغا چوک دے ساغا زندگی کی اوبون سرابا خو مارگ نورا سے خوراک شروع کرد زندگی کی شو اوبون سرابا خو سکالا مناش والا بے خوراک شروع کرد و تا دکو حضرت موسی علیه السلام علیه عصا ده سوانی سیوا شاخه و نوبه سراب مغنه سراب که ده سکل اکات کرده لامداش و لاجدهو نه خوراکی شروع کرده بیا یهودی ده عالم ده راس الجالوت اغا دو دکو سی هرشی بنیاد چه ده و جعلن من المای کل شین حی امیر المومنین دو دکو سی هرشی بنیاد اوبه ده بیا یه پختنه وکرده چه بیجان شایده خو بیا یه سلیوی خلی ده بیجان خسری وی خلی امیر المومن فورن تو ویلا و صبح اذا تنفس سبا ده ساغا سلی وی خلی بیای و تو ویلا سی آلی نه انسان ده نه جن خو بیای اور باندی واحی شوی ده امیر المومنین و تا آیا ولی سلا و او حربو که ایلن نحل ده اتارب ده چا غلاو زباندی واحی وکڑلا بیا یې پښتنه ونه وکړله چې یو داسې مبعوث نه ما وښیا چې هغه مبعوث نه جن دی نه انس دی امیر المومنینو ته ویل فبعث الله غرابا چې کله قابیل حبیل قاتل کړلو نه پېدلو څه څنګه یې دفان کوم خدای دوه مرغان راستولی چې یو بل قاتل مړې کړلو بیا ورته دا مبعوث معنو سره بیا د ورته کو څه داسې رسول څه نه جن دی نه انس نه فرشته نه شیطان او ته د کو څه هغه هدهد پرې انده دی څه حضرت سلیمان بلقیس طرف ته واستوله اذهب کتابی هذا فالقی الیهم بیا د ورته کو څه هغه څوک دی څه هغه نه تهمات وتړلی شو خو نه هغه انس و نه هغه جن و ورته د کو څه هغه هغه لیوه و څه حضرت یوسف علیه السلام حوالې سره پلار ته د کو څه یوسف علیہ السلام چشوالو ویلا غا لیو وخڑالو دا تهمات لیو نی وتا اون کے لیو سارا دخ قاتل کی شریک نہ صلوات و سلام محمد علی محمد بن دا شیر بیا خلاصا ما ذکر کولا صرف دوی جملی دا امیر المومنین شان کی بلا ذکر کوم نور از وقت ورکای امری مغادا چون کی وقت کم دے صلوات و سلام محمد علی محمد بن دے دا علی علیہ السلام محبت شکر وکوی سنن مو تو سیو جرا جام کڑیو یو زہرا ٹوڑ کڑیو او دسانو دا محبت دا علی دیو جنا چالی کمال دے علی صاحب علم دے علی صاحب سخاوت دے علی سرا محبت دلیل ضرورت نہ دے چونکہ کمال سرا مینا دے فطرات نہ کدے دے فطرات نہ کرے خوئی کی وا جملہ لے لو علامہ حسکانی شواہد و تنزیل سے تفسیر کتاب دے دور منصور تفسیر کتاب دے علامہ جلال الدین سیوطی دا آیہ قربا سیل کی دار روایت ذکر کی ایم آخری جملے دے سوچتا کوئی چکا چیرے یو سڑائی مرش والو یو سڑائی مرش والو خو آغا سر کولا عبادت کرے دے ثم الفا ہم دوازر کولا ثم الفا ہم
ذره ذره کولا خو کاغذ زړه کې ذره برابر علی تا بغض دے کینا دے و ذره ذره کولا دسی عبادت وکو چې پستکی اډو کې مانس کې کوم غوخوا اغه ذره ذره کولو عبادت سره ولی کړلا کالی و شهر د حسن و حسین ذره برابر بغض زړه کې وی وریش قیامت خدای به جهنم کی پڑ مغر سوی میں نے علی کو خدا کہتا اگر حکم خدا ہوتا میں نے علی کو سجدہ کرتا اگر سجدہ روا ہوتا علی دین بھی ہے علی اصول بھی ہے اگر یا علی مدد کہنا گناہ ہے تو اس میں شامل رسول بھی ہے نعرہ حیدری لیشا ایوا جملہ بلا سسے کر کام چونکہ انتخابات دور دے زد سے آیا سو ٹول امینہ و ٹول محبت اہل بیت دو پارا علی دو پارا جامع کوئی چو سرا مینہ کوئی علی واجینا چو سرا بغس کوئی علی واجینا خپل سوت خپل مفاد میار ما گرزا ہوئی محبت دو پارا علی و حسین ورمن سہرا میار ما گرزا ہوئی او دستانو سوچ وکوی ایمو دغی جملی تا علی چورا مینا توسی سلری ٹھیک دیئے توسی با مینوی خو ایمو مینی کی مفاد شتا دنیا شتا کی دائشی کیمات ریزی شفاعت وی علی سڑنا شیاو سرا مینا کئی میشم تمار چا تمار دیو جنے چا خورما بی خرسا والا علی میشم تمار تا ویلا چا تبا وگی شوی لار شا خونی تا تو دکان کی زکینا خورما زدہ تا خرسا موت دسی سیاسی لیڈر وخیا چاہا دخپل عاشق دکان کی کینی و عاشق توئی ست خونی تا لڑ شای تو کار زکاو دشی علی دے دشی مینا ناک دے میشا میں تا مارتا دکا ست لڑ شا ایتو خورما زخر چاوم ویلی توی مڑے ٹیم دے لڑ شا خونی کی مڑے او خورا افسوس دے جنا وقت کی ویلی دشی گریوان دشی کسانو بوندی موش کو او خپل خپل ویپ خرابی کو چا وٹون او رست بیا مو پی جندی آن آو بہترین کنڈیڈیٹ دی خود جن وقت کی جن الفاظ چاگا مرکز بوندی ہیٹ کی گی آغای مو اتحاد بوندی آغای مو جن پکی جا و خکسان چاگوی سڑونا اتحاد گوڑی محور گوڑی محوریات گوڑی ویلے سوشل میڈیا کی تحمتو نہ لگاوی چا پیسے دخوری ننز سڑنا دتے آیا دائی سڑا آواز دے چا مرکز ٹولو دے دا جوئی دسی دے کا دا زوراوار وی دا مقتدر وی ای تو سی اتحاد وی تو سی ٹول پاکستان ہم خوراوائش ہوئے نہ دے بکار سا جنا تحمدو نمو ولگو خو باس اخیری جملہ داگا دے سا علی علیہ السلام دا میشہ میں تمار دکان کے نوستے یو کاش روگ للو وطا دکان خورمام و بکار دی خو غریبانا مدے علی ٹول کش رائے ویرکو شمی سمیتا ما روگو ویلا چنگی دے خورمو خرشو ویلا نخلاص مکی ایمو چون لده دویا ویلا خود چون نخلاص دا کام تو خودی لیاری کی ویرک اس مغا خودی دا پر ایمو سینا علم نڈاکا که یعنی می سمیتا مار مال پچوائی علم غاڑی علم او دالی پیرو کارو کلام و اخلوی ننس حیرانیو چی ایمو پلار ایمو مشر اغا بچائی سکول لو بسی اسٹیل دستوی یاد وسطوی دا نقصان دے تو سیخ پلو بچے ہوتا زمک خارچا کوئی کلام ویر کوئی کتاب ویر کوئی باس اخیری جملہ او دوستانو ما غمیشہ میں تمار چکل علم ویرکو دایا ہوتا ویلا چی واوری زیبا ایمو عشق قتل کی گی او چکل آغا فراس دار باندی خیجی علی مینی کی قتل کی گی شاعر یائی فراس دار پر میشم بیان دیتے ہیں فراس دار پر میشم بیان دیتے ہیں رہے گا ذکر علی ہم زبان دیتے ہیں پر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم
دا خیر کې ایمو کوم علمدار لري دغه لپاره چندا ده وزړه کول کر هغه چند کې تاسو ټوله حصہ واخلوي چونکه علم خبره ده چې مرکز نه مو علم پرشون شي چې کسان پاسې کوي بار محمد والے.